ډېره زیاته مننه عظیم خلیل صاحب او د ټولو ملګرو. یو څو ساده شعرونو نه ابتدا کومه، امید لرم چې خوښ مو شي. وایي چې ما د صدر صاحب په اجازت چې ما که د مجاز خبره کړې ده، ما په ښه انداز خبره کړې ده. ما که د مجاز خبره کړې ده، ما په ښه انداز خبره کړې ده او لازمي رسوا شوی یم زه پکې چاته مې چې راز خبره کړې ده. لازمي رسوا شوی یم زه پکې چاته مې چې راز خبره کړې ده او نه به مې شي هیره تر مرګي پورې تا داسې په ناز خبره کړې ده. نه به مې شي هیره تر مرګي پورې او تا داسې په ناز خبره کړې ده او شل فتوې د مخه پې راغلي دي کله مې چې ساز خبره کړې ده. شل فتوې د مخه پې راغلي دي کله مې چې ساز خبره کړې ده او ځان نه پکې ورک کومه په مینه کې دا مې د آغاز خبره کړې ده. ځان نه پکې ورک کومه په مینه کې دا مې د آغاز خبره کړې ده. اوس یو غزل وایي چې څه که زه د کلي خان او نواب نه یم، څه که زه د کلي خان او نواب نه یم، وخت جابر ته هم په جی او جناب نه یم. مننه څه که زه د کلي خان او نواب نه یم، وخت جابر ته هم په جی او جناب نه یم او ته خو هم زما په شان یې کلیواله، ته خو هم زما په شان یې کلیواله، زه یوازې په دې چم کې خراب نه یم. مننه ته خو هم زما په شان یې کلیواله، زه یوازې په دې چم کې خراب نه یم او چې راوټو کېږي او چا په کارور نشي، چې راوټو کېږي چا په کارور نشي نه جي نه زه ګورې هغه ګلاب نه یم. چې راوټو کېږي چا په کارور نشي نه جي نه زه ګورې هغه ګلاب نه یم او وخت باچا ته هم زه سترګې برندومه خو خواږه شنه یو ستا د جواب نه یم. مننه وایي چې وخت باچا ته هم زه سترګې برندومه خو خواږه شنه یو ستا د جواب نه یم او زه په یو خبره کلک یم پښتون یم، رستو کېږم نه زه ستا د پنجاب نه یم. زه په یو خبره کلک یم پښتون یم، رستو کېږم نه زه ستا د پنجاب نه یم او که ټول عمر ورته تیر کم یوه سجده کې بیا هم خدای د یو نعمت د حساب نه یم. مننه که ټول عمر ورته تیر کم یو سجده کې